د لوی او بخونکو متعلق مطالعه په سپیسی لري نامه د شارک کارډ د لزوم ډیرو قدرمن لیدون کارډون کو السلام علیکم په دې هله چې خوشاله اوسئ د نن خبرو خبرونه د بشپړنې کولو زموږ سره مرسته کولای کوم نو سمو په یوه موضوع بس کوم چې البته هغه د ټاکنو په ارتباط هغه روسي وضعیت چې په سیاسي لحاظ خپل کړی دی په افغانستان کې همدارنګه د ګاونډي هیواد پاکستان په وروستي سیاسي وضعیت بس کوم چې په افغانستان کې اغېز موږ سره په اوسني بس کې درنو مېلمانه د هر یو لیکوال او ژورنالیست ښاغلی شیرشان در صاحب همدارنګه د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی همایي نمان صاحب چې هغه هم په سوشل میډیا کې راورسېږي تر اوسه پرې موږ سره په سټوډیو کې نه دی پیسې ته خلاص شي تاسو خیر شي ډېر مننه شکر صاحب موږ دوه مسایل البته نن څېړو هغه یو دا چې د افغانستان ټاکنې ترسره شوي دي په هغه کې مثلا بېلابېل اختلافات بېلابېل مشکلات رامنځته شول اوس حالت کوم طرف ته روان دی په دې بحث کې تر څنګ بله مسله د ګاونډي هېواد هغه وروستی سیاسي وضعیت دی چې خپل کړی دی په افغانستان به تاثیرات څه خو لومړی ورځ چې د افغانستان دغه وروستی مسایل د ټاکنو په ارتباط څنګه ارزوئ تاسو بسم الله الرحمن الرحیم مارشال صاحب تاسو ته او قدرمن میلمه چې اوس تشریف راوړو امان صاحب ته او د شرق پروویزن ګرانو لیدونکو ته سلامونه او ښې چارې وړاندې کوم په افغانستان کې ټاکنې بهیر ټکنې کېدل د افغان ولس پر ذهن ډېر منفي تاثیر غورځولی ده یقینا هغه ستر ویاړ او افتخار چې د دې ټاکنې له امله ټول افغانان ویاړمن شوي وو او حتی نړیوال د دې ټاکنې له امله ویاړمن وو او په ډېر ویاړ او افتخار سره یادو متاسفانه چې وروستیو ستونزو کشمکشونو دا ټاکنې دومره بې ارزښته کړې چې اوس که ته یو عام وګړي سره د ټاکنو په اړه باندې خبرې کوي نو هغه تا ته وایي چې یاره نورو سره دلچسپي نه لرم وروستیو حالاتو نه یوازې دا چې د افغانستان د خلکو ملي احساس ژوبل کړ بلکې د افغانستان په ملي اقتصاد باندې هم منفي تاثیرات وغورځو همدا اوس تاسې وګورئ په اداراتو کې کار نشته کار په ټپو ولاړ دی قانون نه تطبیقېږي حتی زمونږ امنیتي پوځونه او ځواکونه هغوی انګیزه نه لري حیران دي چې دا سردرګمي ده چې اوس د افغانستان وضعیت کوم خواته ځي موږ باید څه وکړو همدارنګه اقتصادي بنسټونه تاسې وګورئ ملي عواید کم شوي دي په بودیجه کې کسر رامنځته شوی دی او د ژوند د خلکو په عادي ژوند کې څومره منفي تغییرات راغلي دي یعنی یو ډول سردرګمي ده او دا داسې یو لاینحله موضوع ده او دومره بانجویګانې زیاتې دي مارشال صاحب چې ولس پیخي نه ایلی شوی ده چې خطر یو توافق وشي سبا ته هغه نه منل کېږي بل توافق وشي سبا ته هغه نه منل کېږي نن یوه خبره کېږي سبا ته بېرته په هغې باندې خلک پښیمانه دي یعنې تاسو باور وکړئ موږ د ګڼو خلکو نه دا واورېدل چې موږ به نور هېڅکله په ټاکنو کې ګډون ونه کړو ځکه زموږ رایې هېڅ ارزښت نه لري سیاسي معاملې دي او په خلکو کې سره جوړېږي او زموږ د خلکو رایو باندې ملنډې وهل دي نو دا تاثیرات یې په فوق العاده ډول ډېر دي اما منفي تاثیرات نه منل کېږي بل ایش برزو یو بل مهمه سره چې کوم دغه د ټاکنو د فایل وړاندې دي که څه هم څرګند یا معلوم وخت ورته نه ټاکل شي خو په تیر شپه البته ښاغلی اشرف غني په ځینې راپورونو کې ویلي دي چې هغوی به د دې اونۍ تر پایه پورې منتخب ولسمشر البته د ټاکنو خپلواک کمیسیون به اعلان کړي یو مسله څنګه کې هلته مقابل طرف ټیم چې کوم دی هغوی بیا یو ځل هغه د شپږ زرو شمیرل شي او رئیس صندوقونو د شمار غوښتنه کوي چې هغه دوباره وشمیرل شي او هغه داسې تخلیق له مخې وشمیرل شي چې مثلا نیمه یې څه هغه شمېري نیمه دا شمېري فکر کوي په دغسې مواردو کې تاسو په اشاره وکړو چې خلک ډېر سخت په بحران کې دي مشکلاتو کې دي بېکاري یو طرف ته سیاسي بحران بل طرف ته بې اعتمادي بل طرف ته په دغسې مواردو کې دغسې بانجوي د څه په معنی کېدای شي ما مخکې یادونه وکړله مارشال صاحب چې زمونږ سیاسیونو دا وښودله چې دوی د ولس ګټو ته وفاداره نه دي بلکې د ځان د ګټو لپاره کار کوي او که دوی هر څومره هلې ځلې کوي که مبارزه کوي دا د خپلو شخصي ګټو لپاره د خپلو تنظیمي ګټو د خپلو ډلې د ګټې لپاره کار کوي نه د عام ولس ژوند ته چا پاملرنه ونه کړل او همدې ټاکنو دا وښودله چې ولس هسې یو ابزار دی استعمالیږي د ولس د ملي احساساتو نه سیاسیون ناوړه ګټه پورته کوي او دا زه دې ته اندېښمن نه یم چې دا دستي څومره ستونزې زېږولي دي بلکې په دورنما کې او په ګانده کې چې دا څومره منفي تاثیر غورځوي زمونږ په تحلیل څه ده کوم راتلونکي تغییرات یا کوم راتلونکي مشکلات به په دغه متاسفانه چې افغاني ټولنه کې مارشال صاحب هېڅ شی زمونږ خپل نه دی نو فلهذا اراده هم زمونږ خپله نه ده په نوره دنیا کې هر څه د محاسبې له مخې کېږي یعنې خلک یو محاسبه کوي د هغې په اساس باندې وړاندوینه پلان جوړوي وړاندوینه کوي
په افغانستان کې ټول شین اټکلي دي یا مثلا د هاله ډیر زر تغیر دي تاسو وګورئ څنګه اټکل کول شي چې د سیاسي وضعیت په کتو سره تاسو ول چې مونږ راتلونکي ډیر اندېښمن وینو څلور ول اټکل څه کوي شي په هر حال سړی باید ډیر ناهیلي او مایوسه نه شي چې خدای ناخواسته افغانستان به د بحران خواته لاړ شي هغه بحران چې په یو اویاوو کلونو کې په افغانستان کې موجود و هغه به انشاءالله نه تکرارېږي اما دغه د خلکو اقتصاد چې لږ څه رشد کړی و او د خلکو کاروبار جوړ شوی و یعنی دلته اوس په افغانستان کې هر سړی د یو سرمایې خاوند و د یو څه کاروبار و د ژوند خاوند و د چا د دوکاندار دوکانداري جوړه وه د مامور ماموریت جوړ و د تجارت تجارت جوړ و د کمیشن کار خپله کمیشن کاري جوړه وه یعنی دغه ټول شیان ښه و دغه شیانو ته ډېره ضربه ورسوله او ټکنۍ کړې دي او همدارنګه د ولس باور ته زیان ورسوو چې زه دغه دویم اړخ چې د ولس باور دی د دې زیان رسېدل زه نه جبرانېدونکی بولم ځکه دا کلونه کلونه بیا وخت نیسي چې ولس اعتماد وکړي چې د دوی رایې ارزښت لري د دوی په رایو باندې معاملې نه کېږي د دوی رایه چې ده دا ټاکونکې ده او د دوی سرنوشت دوی کولای شي چې خپل سرنوشت په خپله وټاکي د خپلو رایو په اساس باندې دا به نو بیا وګورو چې د پنځه کاله وروسته څه کېږي حالات څنګه دي او ولس څومره ډاډ منېدلی شي خو د اوس دپاره دغه مایوسي او ناهیلي شته متاسف مننه کوئ صاحب احمد صاحب زمونږ تاسو خورالا صبح خیر شي احمد صاحب مونږ نن په دوو مهمو مسایلو بحث کوو چې یوه مسله د افغانستان د ټاکنو په ارتباط د وروستي وضعیت څېړو او تر څنګ یې بله مسله چې کومه ده د ګاونډي هېواد پاکستان وروستی سیاسي وضعیت د هغې تاثیرات په افغانستان باندې خو لومړی رضو بیا هم لکه څنګه چې بحث وکړو د انتخاباتو په پروسې تنقیدو مسله دا ده چې انتخابات ترسره شول په هغه کې امریکا منځګړتوب وکړو اوس حالت داسې و چې دغه رایې به څېړل کېږي ګټونکي کاندید به رانیږي او ائتلافي حکومت یا مثلا ملي حکومت ته حکومت به جوړېږي چې ټول پکې برخه اخلي خو هر ورځ په دغه برخه کې تخنیکي ستونزې رامنځته کېږي په سیاسي برخه کې هم هلته کمیزون جوړ شوی دی کار روان دی ستاسو تحلیل څه دی په دغه برخه څومره توقعات کېدای شي څومره هیله کېدای شي چې دغه پروسه به یو څه ناڅه ترلاسه کوي بسم الله الرحمن الرحیم زه هم په خپل نوبت سره خپل سلامونه او احترامات تاسو ته محترم همدرد صاحب او د شرق تلویزیون ټولو محترمو لیدونکو وړاندې کوم البته د انتخابات پروسه واقعا لکه څنګه چې همدرد صاحب ویلي چې دا د تعصف وړ وه چې ولس داسې توقع نه کوله چې خبره به دې حد ته ورسیږي خو په دې باندې موږ مطمئن چې افغانستان چې تر څو خود کفا کېږي په افغانستان کې لاسوهنې به همداسې ادامه لري کله چې پنځه دېرش کاله مخکې هم دغه مشکل لا پیدا شو چې په افغانستان کې یو کودتا وشو او د کودتا نه وروسته پسې دغسې ناورین رامنځته شو هم خلک د هغه رهبرانو په تمه و چې دوی دلته حالت خراب شوی دی موږ که لاړ شو دوی څنګ ته و دا حالت به لږ تغییر وکړي زموږ ژوند به ښه شي بلکې هغه چا چې دوی مجبوره کړي وو چې د دې نه ووځي هغوی د داسې ناامیدۍ سره مخ کړي چې هلته لاړه د هغوی دروازه یې نه شوه پیدا کولی حتی د هغوی سره د خبرو وخت هم نه و چې دوی سره وکړي ملت ډېر سخت ناامیده او په پردیو وطنونو کې آواره او در په دره پرېوته همدغسې کله چې دا حالت پای ته ورسېد او د نظام د کرزي صاحب نظام رامنځته شو بیا هم یوه توقع پیدا شوه د خلکو سره چې یاره افغانستان به اوس د دغه مشکلات نه ووځي خو متاسفانه چې مداخلو ادامه پیدا کړه او دغه د انتخابات مسله هم د مداخلو د لړۍ څه ډول مداخلې امن صاحب فکر کوي چې دغه مداخلې داخلي دي بهرنۍ مداخلې دي حکومت کچه دي لکه څنګه چې تاسو ګوري چې دغه کاندیدان زمونږ چې هر چا ځان کاندید کړی و په دې کې ډېر کم فیصدي خود مختار او دغه خپلواک خلک وو دوی کم څه چې کوي دوی مجبور دي چې د بل چا په خوښه او د بل چا په غوښتنه پر مخ لاړ شي که داسې نه اوسي دوی نشي کولی چې هغه څه چې غواړي هغې موخې ته ورسیږي هغه دا دي چې تر اوسه پورې څه امکانات چې دلته مصارف شوي دي په کمپاینونو کې په دغه کې دا معلومداره خبره ده چې دوی د په لاس راوړي دي د بل چا نه یې په لاس راوړي دي نو دوی د بل چا د غوښتنې په اساس باید حالاتو ته تغییر ورکړي یو دویمه قدمه کې خپله د کاندیدانو د غړو او اشخاصو دغه مسله ده چې دوی هم په شکل د اشکالو غواړي چې دغه پروسه ټکنۍ کړي پروسه خرابه کړي تاسو ولیدل چې د غونډه کې د لوی جرګې په خیمه کې چې ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله کومه غونډه وکړه
یو تعداد کسان چې البته زه فکر کوم چې دوی به تېنه خبر هم نه وو هغوی راپاڅېدل او د دې دغه د خرابولو دپاره د پروسې د ډېرې بدنامولو په خاطر باندې د جناب کرزي صاحب عکس یې رامات کړ او هلته یې د هغې بې حرمتي وکړه. په زمین کې نور داسې مسایل یې راپورته کړل چې غوښتل یې چې خبره ډېره خرابه کړي، خو ځینې کسانو بیا هم په دې کې لاس واچو، بالاخره مداخله یې وکړه او دغه مسله یو څه دغه په حالت اوس امن صاحب توقعات څه دي؟ حالت په هغه وخت کې ډېر معلومېده چې بحراني کېږي او کېدای شي موازي حکومت رامنځته شي، څنګه او څنګه ذریعې اوازې خپرېدلې، اوسنی وضعیت څنګه ارزوئ تاسو؟ زه امیدوار یم د دغه حالت سره لکه څنګه چې دوی داخل نه ونه شو کړی چې په خپله خوښه یا د ملت په غوښتنه د ولس په همکارۍ سره دغه کم ستونزه چې د دوی په خپلو منځو کې حل کړي. بهرنۍ مداخله رامنځته شوه، بهرنۍ مداخله کې جانکیری راغی او جانکیری دوی دواړه کښېنول په عوض کې یوه خبره دوی ترمنځ یوه پرېکړه وشوه، هغه پرېکړه کې بیا هم ستونزه پیدا شوه چې د دویم ځل لپاره جانکیری راغی. دغه د دویم ځل د دوی دغه پرېکړه چې دا ماته عملي ځکه ښکاري چې دا موضوع ټوله هغه لیکل شوې ده او تعهد لیکلی شوی دی. کله چې یو تعهد فکر نه کوي وړاندې انتخابات ترسره شول په هغه کې هغه موارد چې مثلا وړاندې شول هغه کې تعهدات هلته هم شوي وو چې څوک یې نه مني، خو بیا په داسې شکل سره هغه بېله مسله ده. یو مسله ده چې البته تېره ورځ بیا هم د ښاغلي عبدالله پلوي عطا محمد نور هغوی بیا البته یو څه ګواښ کړی دی که چېرته دغه تفتیش په ښه شکل سره نه وي هغوی به بیا هم داسې یو حرکت ترسره کړي، سم مدني حرکت یې ورته ویلي دي، خو دولت به په رسمیت ونه پېژني. فکر نه کوي اوس هم دا حالت هماغسې نازک دی؟ یو د افراد او اشخاصو خبرې دي چې هغوی یو اوازه پورته کوي، یو چېرته د یو عالي فشار په اساس باندې دوی غواړي چې د دې خپلې خبرنې او د فشار اله جوړه کړي، او یو د مشرانو پرېکړه ده. زه فکر کوم چې دغه کم دو مشرانو چې د جانکیری په منځګړیتوب باندې کومه پرېکړه کړې ده او کم دغه ته رسېدلي فیصلې ته رسېدلي، انشاءالله تعالی په هغې کې تغییر نه راځي. اگر چې دغه حالت واقعا لکه څنګه چې مخکې همدرد صاحب ویلي، اقتصادي، سیاسي او په ټولنیزه سطحه په ټولو حالاتو باندې ډېر سخت بد تاثیر کوي. امان صاحب، د دواړو خواو ترمنځ هغسې هماهنګي لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه پرته وي؟ مثلا کله چې ښاغلی عبدالله خبرې کوي د هغوی خبرې یو شانته وي، بیا کله چې ښاغلی اشرف غني خبرې کوي د هغوی خبرې فرق لري، یو بل سره هغه توافقات شوي دي له وړاندې د کیری په منځګړتوب باندې داسې ډېر تر هم حده پورې هماهنګ نه دي، دا به یو ډول بل تشنج رامنځته نه کړي؟ فکر نه کوم. زه امیدوار یم کله چې دغه وروستۍ پرېکړه وشوه د دې نه وروسته زه امیدوار یم چې نور به انشاءالله تعالی کوم ستونزه رامنځته نه شي او حالت به مثبت لوري ته لاړ شي او موږ به د دغه مشکلاتو نه خلاص شو. یو دویمه خبره دا ده چې د پاکستان د وروستۍ پېښې دا ښیي، د ډاکټر نجیب الله د افغانستان پخوانی جمهور رئیس یوه معقوله وه چې هغه خپل قومندانان ته ویل چې که چېرته تاسې یو موټی شئ نو ستاسې دښمن ګډوډ دی، او کله چې تاسې ګډوډ شئ په دې پوه شئ ستاسې دښمن یو موټی شوی دی. کله چې اوس په پاکستان کې حرج مرج را پیدا شوی دی، امید داشته او دا امیدواري رامنځته کېږي چې افغانستان به یووالی رامنځته شي او هغه ملي یووالی وي انشاءالله تعالی. اگر چې د کرسۍ په منځ کې چې کوم ستونزه ده دا یو سیاسي دغه دی، خو په مجموع کې زه امیدوار یم چې دا حالت به تغییر وکړي. بله راځو، یو تاسو مخکې اشاره وکړه چې د افرادو خبرې دي، یو مجموع کې د نظام خبره ده یا مثلا د دواړو ټیمونو خبره ده. دغه کمیسیون چې البته تقریبا تېره اونۍ کې جوړ شو په هغه کې په ځینو مهم مسایلو بحث کېده چې په هغه مسایلو کې تقریبا تر ډېره حده پورې لومړني مسایل چې شامل هغه د ملي حکومت په هغه تاریخ باندې خبره وه چې باید وشي څه ډول حکومت رامنځته کېږي. فکر کوي دغه کمیسیون چې اوس نازه په دې چې بحث روان کړی په دې خبرو باندې هغوی به یو ډول د ولس د غولونې په خاطر باندې ځینې تعریفات رامنځته کړي تر څو د ولس په سرو کې خاورې واچي، که نه فکر کوي لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه دا خلک هماهنګ دي په هماهنګۍ سره د یو نظام دپاره کار کوي، داسې یو ملي تاریخ به رامنځته کړي؟ خبره دې کې ده چې یو سیاست دی، یو مبارزه ده. افغاني ټولنه تر اوسه د سیاست جوګه نه وه. افغاني ټولنه کې مبارزې ته ضرورت و، مبارزه وایي جد و جهد د خپل روا او حق او حقوقو د لاسته راوړلو په خاطر باندې. دلته یو تعداد کسان کوشش کوي چې سیاست وکړي، او دا سیاست کول د پردو په اشاره باندې دا واقعا چې ستونزه پیدا کوي،
خو زه بیا هم د دې خبرې د پاسه امیدوار یم چې دغه ستونزه به انشاءالله دومره ستونزه نه وي چې زموږ آینده دپاره زیات نقصان ورسوي او موږ ته نور ټکنی کړي. انشاءالله تعالی چې دا پروسه نوره ختمه ده، په دې چې دواړو کاندیدانو په خپله خوله وویل چې د انتخاباتو موضوع نوره ختمه ده، موږ د راتلونکي دپاره نور تیاری نیسو. د نور تیاری په خاطر باندې دوی خبرو ته ناستي، او یو کس دوه کسه دې کې شک نشته، کیدای شي همدغه کسان چې ناستي دا کمیسیون نه، په دې کې هم داسې کسان اوسي، غرضي کسان اوسي چې غواړي چې دا مسله خرابه کړي. خو امیدوار یم چې د دې مسلې مخه به ونیول شي. یو دویمه خبره دا ده چې محترم کاندید صاحبان هم دې ټکي ته متوجه دي، ولې مخکې دې نه چې ځینې کسان چې ځان د کاندید طرفدار ښیي، د کاندید په طرف باندې ځینې خبرې کوي، خو جانب مقابل کاندید ته ډېر زیات توهین کوي. داسې خبر شوی یم چې د محترمو کاندیدانو د خوانه هغه ته بالکل د جواب دغه شوی غږ شوی چې وروره ته زما سره قطع نه یې، نور تکلیمه وباسه. تر دې اندازې پورې اوس خبره رسېدلې ده، انشاءالله تعالی چې نور به د دغسې غریزي خلکو مخه نیول کېږي، او کوم پرېکړه چې شوې ده دا به په مثبتې لورې ته ځي او مشکل به حل شي. یو مهمه مسله چې ده هغه د ټاکنې د پروسې د اعلان مسله ده چې باید یو منتخب ولسمشر باید په لنډ وخت کې موږ تاسې ولرو. یو مسله ډېره مهمه ده، هغه د ناټو د غړو هېوادونو غونډه د افغانستان په اعتبار په سپتمبر میاشت کې مهمه مسله ده. د نړیوالو غوښتنو دا ده چې باید یو منتخب ولسمشر هلته اوسي. توقعات څه دي؟ حالاتو په کتو سره په تخنیکي لحاظ باندې کله کله دغه د شمیر پروسه ځنډیږي، دغه توقعات کېدای شي چې په لنډ وخت کې مثلا لکه څنګه چې ولسمشر کرزی وایي چې په لنډو لس یا پنځلس ورځو کې به موږ منتخب ولسمشر او مشر باید ولرو، همدارنګه اشرف غني وایي، دغه هیله تر کومه حده پورې په ځای کېدای شي؟ مسله داسې ده چې فکر کوم چې دوی دغه شپږ زره صندوقونه چې د هغه مهمو صندوقونو په حساب وګڼل چې درې زره د یو جنا دي، درې زره د بل جنا، فکر کوم چې ټوله پروسه به په اگر چې هغه نور شمیرنه به هم ادامه ولري، خو دغه شپږ زره صندوقونه چې وشمیل شي دې نه وروسته مشکل ټول حل دی، او امیدواري شته چې موضوع بیخي حل شي. مننه کوم. بیا هم اشرف راځو، دغه پوښتنه تاسو نه کوو چې تر کومه حده پورې توقعات مثلا کېدای شي حالات ته په کتو سره په تخنیکي لحاظ باندې چې کومې تشې دي، مثلا په ویلو کې ویل کېدل چې په یو میاشت کې به دغه پروسه د شمیر خلاصیږي، اوس تقریبا ډیر وخت ووتو، خو لا هم شاوخوا ته زره صندوقونه شمارل شوي دي، تر شا نور ډیر زیات صندوقونه پاتې وشمارل شي. اوس د افغانستان سیاسي وضعیت اوس په سر کې تشریح کړو، حالت بل طرف ته روان دی، مثلا بحران شته دی، اقتصادي بحران دی، نظامي سیاسي هر ډول مشکل شته دی. اوس تر کومه حده پورې دغه تکیه کېدای شي په دغه پروسه باندې چې په لنډ وخت کې مثلا دغه سلسله خلاصه شي؟ زه فکر کوم چې هم د کاندیدانو او هم د سیاسيونو او هم د حکومتي چارواکو او هم د نړیوالې ټولنې د صبر کاسه نوره ډکه شوې ده. نور به فکر نه کوم که دې ته ډېر وخت ورکړ شي، که ور هم کړی شي پرته له دې چې افغانستان د بحران خواته لاړ شي هېڅ ډول ګټه به ونه لري. تاسو پوهیږئ چې دغه سیاسي فشارونه چې کله د یو مشخص کس لخوا واردېږي په یو مشخص چا ته، نو هغه د دې په خاطر وي چې هلته خپله ونډه زیاته کړي، په سیاسي چڼ وهلو کې خپله برخه لږه غوړه کړي. نور دوی هیڅ هدف نه لري چې دوی ګنې ښه باور دي چې دوی څومره وزن لري، څومره رایې ګټلې دي. دا دوی خپل ناظرینو په هماغه اوله ورځ باندې دوی ته رپورټ ورکړ، مخکې هم اشاره وکړه ایسب چې دغه موضوع حل شوی ده، سیاسي لحاظ باندې یو قرارداد سره شوی ده، یو تفاهم سره شوی ده، دغه اوسنۍ چنه بهانه به تر کومه حده پورې هغوی ته ګټې په لاس ورکړي. همدا کومه کمیټه چې اوس پنځلس کسیزه جوړه شوې ده، په همدا خلک د چنې وهلو لپاره ناست دي چې په تعریفونو کې وحدت نظر معلوم کړي، او هغه مسایل چې په عمومیاتو کې د دوه ښاغلو کاندیدانو لخوا امضا شوي دي په هغې د هغې تفسیر وکړي. او همدارنګه مثلا په هغې کې ډېره مهمه مسله د اجرایوي صدارت دی، صدر اعظم دی، اجرایوي صدر اعظم به د چا لخوا ټاکل کېږي، واکونه به څومره وي، آیا د جمهور رئیس معادل واکونه به ولري که نه، د جمهور رئیس واکونه ورته انتقالیږي که نه، اساسي قانون ته مراجعه کېږي. و دا ځینې ډېرې خبرې دي چې برداشتونه مختلف دي. مثلا د ډاکټر صاحب عبدالله ډر په دې باور ده چې اجرایي صدر اعظم باید ډېر زیات واکونه ولري چې جمهور رئیس یې ورته تفویضوي، یا د جمهور رئیس مستقیما ځینې صلاحیتونه دلته ورکړ شي چې په هغې کې جمهور رئیس باید ډېره زیاته مداخله ونه کړي. ولې د ډاکټر صاحب اشرف غنی پلویان هغه وایي چې نه، اجرایي صدر اعظم به جمهور رئیس ته ګزارش دی وي، او هغه نه به مستقیما دستور اخلي، فرمان به اخلي، د هغه په هغه باندې به کار کوي. دغه اختلاف نظر دپاره د خلک ناست دي چې یو وحدت نظر رامنځته شي، او په همدې جریان کې ځینې خلک ګمارل شوي دي چې یو نیم غږ پورته کړي چې ګوره بیا به موږ غرونو ته وخیژو، بیا به موږ مدني حرکتونه وکړو. زه ډاډ لرم چې نور هیڅوک
هیڅ ډول حرکت نشي کولای د افغانستان خلک خلکو دوی سره نه ودرېږي په څه معنی حالاتو فرق کړی دی په اویاومو کلونو کې دوی دا خلک د هیڅ شي مالکان نه وو نن بهترین قصرونه د دوی دي بهترین تجارتخانې د دوی دي بهترین سرمایه د افغانستان د دوی دي د دوبۍ او د لندن او د امریکا هغه د ښو هغو امکانات نو دوی برخمن دي یو ورځ دلته هفته یې په دوبۍ او په نورو هېوادونو کې دوی چکر وهي د دوی نه نور هېڅکله دا تمه نه کېږي چې دوی بغرونه ته وکېږي پوښتنه دا پیدا کېږي چې د بالفرض هغه لومړنۍ پایله چې اعلان شوي هغه لی اشرف غني ګټونکی شي بیا تاسو ورته اشاره وکړه چې هغوی نه غواړي داسه حرکات رامنځته کړي فقط یو خبره ده یو وخته چې فشار ده شي واردوي نو بیا ولې دغه تفاهمات رامنځته شو مونږ خو زمونږ ژړا هم همدا ده لکه تاسې چې وویلې مونږ وایو چې که د افغانستان د خلکو رایې ټاکونکي نه وي نو بیا د خلکو ځورولو ته څه ضرورت و د دې خلکو د ګوتو پرې کولو ته څه ضرورت و دویم ځل انتخابات ته تللو ته څه ضرورت و د دې خلکو په ملي احساساتو ولې ملنډې وال شوې ولې د دوی په ولې دا توهینېږي دوی څه وایي دوی وایي چې نه د خلکو رایې خو ټاکونکي دي جمهور رئیس به ټاکي نو خلک خو یوازې جمهور رئیس د دې دپاره نه و ټاکلی چې دوو کسانو کې یو کس جمهور رئیس شي نور د ټول نظام هماغسې خلکو د دې دپاره رایه ورکړې وه چې یو جمهور رئیس به ټاکي همدا جمهور رئیس به د دوی د خوښې په اساس باندې امورات تنظیموي او د افغانستان د خلکو ژوند ته به پرمختګ ورکوي نه دا چې د سیاسي ډلو ترمنځ کش جوړجاړی وکړي او بیا هماغه دیګ هماغه ټیپور وي هماغه خلک هماغه تکراري سیرې چې تر پرونه پورې په واک د واک په ګدۍ ناست وي او بیا هملته هغوی ناست وي هماغه بزنس او غلاګانې چې تر پرونه پورې کولی سبا ته بیا هماغسې وکړي که یو څوک نن د دومره فشار له امله د یو عادي فشار له امله نیم حکومت چاته ورکولی شي نو ته څه فکر کوې چې سبا ته چې د یو ونډې په اساس باندې ته چاته وزارت ورکوې نو ته د هغه ګوښه کولو او د هغه د منفه کولو یا د هغه د مجازات کولو به څه صلاحیت ولرې خو سبا ته بیا په تا باندې همدغسې فشار نه ورېږي او ته د خپل هېواد د بقا په خاطر باندې کېدای شي همدغسې انعطاف وکړي او زه د کاندیدانو ته داسې وایم مثلا د ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله د ډلې ته وایم چې ورونو که تاسې مطمئن ناستئ چې تاسې بایللی ده نو تاسې په دغه برخه کې ولې دومره ټینګار کوئ چې صدراعظم دې دوغومره واکونه ولري یا د بایلونکې ډله دوغومره ونډه ولري خو که تاسې مطمئن ناستئ چې تاسې ګټلې ده دا خو دا تر اوسه پورې واضح نه ده خو د دې نه معلومیږي چې دوی خپله بایله بیخي تضمین کړې ده او دا یې منلې ده چې مونږ بایللې ده ولې دغه فشارونه چې اوس دوی واردوي د دې په خاطر چې خپله ونډه زیاته کړي او دا ونډه خلک اندېښمن کړي دي خلک یې په خپلو رایو باندې بې باوره کړي دي او دا رایه د افغانستان اوسنی حالت اوسنی جوړجاړی د افغانستان ولس او ملت یې ناهیلي کړی دی چې سبا ته زه فکر نه کوم په دغه خو جو شراکت غوندې چې کمیسیون په ارتباط تاسو خبره وکړه چې هره خوا کوشش کوي تر څو چنوهنه وکړي خپلې ګټې زیاتې کړي ځان په طرف باندې څه فکر کوي په دغسې سیاسي حالاتو کې چې مثلا په تخنیکي لحاظ باندې د شمېر روان دی سیاسي لحاظ باندې ګواښونه کېږي فکر کوي دا کمیسیون یو ښه نتیجه ترلاسه کړي زه په یو شي باندې چې مطمئن یم هغه دا ده چې د نړیوالې ټولنې اړتیا ده نړیواله ټولنه او په ځانګړي ډول د امریکې متحده ایالات اړتیا لري چې نوې جمهور رئیس سره دوی امنیتي تړون لاسلیک کړي او د دې امنیتي تړون په خاطر هم دوی باید جمهور رئیس وټاکي نور حوصله نه لري زه مطمئن یم که چیرې امریکایان وغواړي دا غوټه پخوا هم خلاصېدله تاسو څه فکر کوئ مونږ تاسو داخلي تجربې لرو دلته که چاته یو امریکایانو په ډول ډبولې دی یو ډېر غټ زورواکي چارواکي ته چې دغه لار دې غلطه ده چې ته به ځي په سبا باندې هغه سړی مهار شوی ده یعنی څه فکر کوئ چې د دغو زوردارانو ته امریکایان همدومره ووایي چې وروره د خپل هغه د دایرې نه نور مه وځه نو داسې هغه به وي چې بیا په دغه برخه کې صاحب د ښاغلي ولسمشر کرزي دریځ څنګه ارزوئ چې د انتخاباتو په ارتباط یې د امریکې سره ونیو او د تړون په وخت هغوی ته ویل تر څو پورې انتخابات نه شوي دغه تړون باید امضا نه شي فکر نه کوي هغه په ځای په هغه وخت کې انتقادونه ډېر زیات کېدل په هغه بل اوس سړی په دې باندې متيقن کېږي چې ولسمشر ډېر دقیق ارزونه کړې وه هغه په څه معنا هغه وویل چې زه هغه وخت زما سر خلاص شو چې ښه دویم راوند انتخابات به شپږ میاشتې بعد ترسره کېږي ته په دې کې څه هدف لرې اصلا دې خلکو نو نړیوال ټولنې دلچسپي دا نه وه چې دوی د افغانستان سرنوشت وټاکي که په افغانستان کې یو منظم نظام راشي قانوني نظام راشي او دا حالات ټول سم شي بیا د نړیوال ټولنې موجودیت دلته هیڅ نور سوال لاندې دی امنیتي تړون دلته بیا هیڅ ارزښت نه لري د نړیوالو اړې دلته بیا نور ارزښت نه لري د سوال لاندې راځي هرګز د دوی نه غواړي چې په افغانستان کې یو باثباته نظام واوسي بلکې دا پخپله دوی دا وضع متشنج کوي که نه څه معنی لري
ټاکنی شوی دی او سرنوشت ټول او دغه معلوم دی ګټونکی هم معلوم دی بیلونکی هم معلوم دی د ټاکنو کمیشن اعلان هم کړی دی یعنی مونږ ته خو دې ټاکنو دومره زیان ورسوه مشر صاحب چې زه اوس د ټاکنو د خپلواک کمیسیون او د شکایاتو کمیسیون چې دواړه مستقل کمیسیونونه دي او د افغانستان با اعتباره ملي نهادونه دي دا دومره بې اعتباره شول چې اوس یې خوله باندې څوک پیاز هم نه پاکوي دوه فرده دي دوه کسان تصمیم نیسي او په کمیسیون باندې خپل فرمایشونه تحمیلوي تاسو څه فکر کوئ چې د دې جانبي عوارض څومره دي سبا ته خلک په دې کمیسیونونو باندې اعتماد کوي د دوی په غوښتنه باندې دا پروسه بیا پر مخ وړل کېدلی شي یعنی په مجموع کې د دې پروسې د بې اعتباره کولو لپاره هلې ځلې وې او ځکه چې نړیواله ټولنه یو ډول هیجاني وویل چې افغانستان کې دا تمه نه وه چې دا خلک دې دومره ووځي په پراخه پیمانه د خلکو د شعور سطحه دی دومره لوړه شوې اوسي چې دوی شعوري آګاهانه دی رایه ورکړي دا خبره په خپله نړیوالې ټولنې ته یو سوال و یو چالش و یو چلنج و ځکه چې دوی په کم وخت کې افغانانو ظرفیت ولیدی چې دومره لوړ شوی دی نو هغه ستراتیژي او هغه دوامداره پلان چې دوی لري چې څومره وخت باید دلته پاتې شي دوی فکر وکړو چې دا خو دا ولس که دومره لوړ شو او د شعور سطح هم دومره لوړه شوه دا ولس نه ویره پکار ده او په همدې خاطر باندې دا حالت متشنج کړی دی زه مطمئن یم اوس د دې خلکو اړتیا ده دوی نوي ولسمشر ته ضرورت لري د امنیتي تړون د امضا په خاطر او دوی په پوځي او نړیوالو ناستو کې د افغانستان د نوي ولسمشر د ګډون په خاطر دا د دوی اړتیا ده اوس مجبوره ده چې دوی وټاکي ولې د ولسمشر کرزي دغه وړاندوینه ډېر پر ځای اوس خلک په دې قانع دي چې ولسمشر ډېر دقیق ارزونه کړې مننه کوي صاحب رضوان صاحب بله مسله د موضوع چې دغه د پاکستان دغه وروستی سیاسي وضعیت دی ستاسو نظر دغه پروسې کې چې د عمران خان همدارنګه طاهر القادري په مشرۍ باندې کوم لاریونونه پاکستان کې شروع شوي دي د افغانستان په سیاسي او اقتصادي وضعیت به څه تاثیر ولري مننه لکه څنګه چې مخکې ما تاسو ته ارزو کړه چې کله چې افغانان یو موټی شي د افغانان دښمنان ګډوډېږي واقعا همدغسې حالت و چې موږ مخکې ګډوډ و زموږ دښمن متحد و همیشه یې زموږ دپاره پلانونه جوړول او د پلان په اساس باندې د افغانستان په تخریب کې د افغانستان په منځه وړلو کې دوی روان اوس انشاءالله تعالی امیدوار یو چې افغانستان به د اتحاد او د یووالي خواته روان دی او پاکستان دغه امیدواری د کومې زاویې نه سړی کوي چې د افغانستان دپاره فعلا دپاره ما تاسو ته عرض وکړو چې زموږ دې مسله کې یوازې زموږ هغه نشته بلکې د ټولې نړۍ خوښه بالخصوص د امریکایانو دلته دولس کاله سرمایه ګذاري کړې ده دلته یې تلفات ورکړی دی یو دویمه خبره دا ده چې امریکایان په سیمه کې لکه څنګه چې افغانستان دوست ګڼي امریکایان دلته ډېر دښمنان لري چې هغه عبارت د ایران نه دی د چین نه دی ځینې هېوادونه دي چې هغوی سره رقابت لري او د هغوی په مقابل کې غواړي چې دغه کوم هېواد چې راولیدلی دی په سیاسي لحاظ په اقتصادي لحاظ او حتی په نظامي لحاظ چې هغوی ته ډېر زیات مهم دی دلته توازن د قوو برابروي که چېرته د قوو توازن برابر نه شي دلته هغه څه غوښتنې چې په مجموع کې د بهرنیانو دي هغه نه ترسره کیږي تاسو وګورئ په افغانستان کې یوه جګړه یوازې د ګاونډي هېوادونو د خوانه نه ده بلکې د ټولې نړیوالو د خوانه دلته جګړه روانه ده افغانان داسې سرشوخه خلک وو چې په طول د تاریخ کې دوی همیشه په خپله خوښه کوم حرکت به یې چې کوو هغه به یې سر ته ورسوو دوی یو موټی یو لاس وو او په مجبور کې یو بین ملي توطیه د افغانانو دپاره جوړه شوه د ثور کودتا بیا ورپسې د مجاهدینو راداخلېدل د ملل متحد د پلان نه بغیر او وروسته د هغې نه بیا د امریکایانو راتګ دلته د اسامه بن لادن موضوع او د هغې نه را په دې خوا موږ او تاسې دغه دی یو د بل پسې ګورو زموږ د انتخابات موضوع چې دا واقعا دې سړی پوهېږي چې موږ تروسه پورې هم خپلواکه نه یو زموږ هر څه د نورو خوښه دي او دا حتمي ده په دې خاطر چې یو څوک ستا ډوډۍ برابروي یو څوک ستا اقتصاد برابروي یو څوک ستا نظامي قواوې جوړوي تا ته مرمۍ درکوي تا ته سلاح درکوي تا ته تجهیزات درکوي ته مجبور یې چې د هغې غوښتنې هم ومنې لکه څنګه چې په افغانستان کې روسانو مداخله وکړه او دلته یې د افغانستان دولت ته سلاح ورکوله مهمات ورکوله د افغانستان دولت د هغوی د خبرو نه بغیر هېڅ شی نشو کولی همچنان د مجاهدینو په حکومت کې په پاکستان کې چې د غرب نه یا د پاکستان دخوا نه کوم څه شی ورکول کېدل
ټول به د پاکستان په خوښه کېدل ویل کې چې کېده چې دا سړی دې ووژل شي هماغه سات به هغه سړی نه وژل کېده که په پاکستان کې کوم حرکت کېده تاسې واقعا ګورئ چې دغه د ملي ګوندونو د منځه وړل په پاکستان کې د افغان ټولنپال ولسواک ګوند په پاکستان کې ډېر ښه رشد کړی و او د بین ملي سطحه باندې پېژندل شوی ولې د روسانو په مقابل کې اولین قیام د افغان ټولنپال ولسواک ګوند کړی و مګر په پاکستان کې د داسې توطیه ورته جوړه شوه چې خپله د پاکستان مشران د آی اس آی کساندل ویل تاسې خو لوی افغانستان غواړئ تاسې څه شی کوئ چې راغلی یاست هلته د افغان ټولنپال ولسواک ګوند چې د ځواب په هغه وخت کې دا وورته چې موږ نه به سر پاتې دی موږ خولۍ پسې نه ګرځو کله چې موږ سر لاسته راوړو بیا به موږ د خولۍ پوښتنه کوو هماغه و چې د افغان ټولنپال ولسواک ګوند ټول کمپونه وتړل شو اته کمپ و او مهاجرین یې وویشل شول په نورو کمپونو باندې دفتر یې چور کړی شو چې تاسو ګورئ د ګاونډي هېواد پاکستان خصوصا په پېښور کې تقریبا لکونه افغانان اوسېږي او اوس هم تقریبا زموږ ارزاقي مور تر ډېره حده پورې د پاکستان راځي تاسو څنګه دغه اټکل کولی شئ چې مثلا کله هلته وضعیت خرابي هلته وضعیت راجوړ شي مسله داسې ده چې موږ مخکې یوازې د پاکستان ارتزاقي موادو ته او نورو دغه ته اړ وو خو اوس د افغانستان څلور واړه لارې خلاصې دي د آسیا میانه د لارې نه افغانستان ته کافي دومره مواد راځي چې د افغانستان مشکل سره نه مخامخ کېږي یو دویمه خبره دا ده چې په افغانستان کې خپله د افغانستان تجارانو او نور بهرني تجارانو دومره سرمایه ګذاري کړي دومره مواد را داخل کړي چې موږ په کلونو کلونو نور موادو ته دغه کېږونه اړ کېږونه د مشکل سره نه مخامخ کېږو یو بل هغه مسله ده چې موږ سره اقتصاد وسي موږ سره امکانات وسي موږ ته هر څه په خپله راځي د نورو لارو نه راځي خو تر څو پورې چې پاکستان روغ وسي په پاکستان کې حکومت وسي په پاکستان کې دغه نظام چلیږي افغانستان د دې ستونزو نه خلاصېدی نشي ولې پاکستان د افغانستان قسم خوړلی دښمن دی او دوی تر څو چې خپل هغه اخري موخو ته ونه رسېږي دوی به پرېږدي چې په افغانستان کې یو واقعي ملي نظام رامنځته شي په افغانستان کې امن وسي افغانستان آماده وسي د خپلو خلکو د بسیا کولو په خاطر افغانستان کې داسې نظام وسي چې هغه د خپلو خلکو د بد حالت پوښتنه وکړي بلې امن صاحب یو مسله چې بل ډېره مهمه ده دغه د وروستیو دغه د مظاهرو مسله ده تر کومه حده پورې فکر کوي چې دغه مظاهرې به د پاکستان وضعیت وننګي دغه دونه حالت محتاج کړي چې موږ خلاص پاتې شي افغانستان خلاص پاتې شي تر څو خپل سرنوشت خپل وټاکي فکر کوي دغه مظاهرې به دومره جدي وسي اغېزه لپاره داسې چې مظاهرې هم کولی شي د یو مملکت شکل ته تغییر ورکړي نظامونو ته تغییر ورکړي او د مملکت زمامداري د منځه ویسي خو د دې په څنګ کې پاکستان وسط یو لوی بل جنگ سره هم مخ دی چې هغه څه چې دی کرلی دي هغه فصل اوس را رسېدلی دی هغه فصل کې هغه خلک هم د دوی مخالفت کوي تاسو ګورئ چې زیات پاکستانی طالبان دي چې دوی د پاکستان د اوسني نظام دغه طرفدار نه دي او دوی په پاکستان کې د یو سوچه نظام اسلامي نظام غوښتونکي دي دوی په پاکستان کې ګوري هغه څه چې په خوله یادیږي په عمل کې نه کېږي پاکستان د په نوم د یو اسلامي هیواد په نامه دی مګر په پاکستان کې عیسویت په پاکستان کې يهوديت په پاکستان کې هغه څه چې هغه د اسلام خلاف دي د پاکستان د خلکو د غوښتنو خلاف دي هغه ټول عملي کېږي او ترسره کېږي برعکس د هغې په مقابل کې چې کوم علما دي هغه یو د بل پسې نیول کېږي وژل کېږي مدرسې هغه مدرسې چې د پاکستان په خوښه کار نه کوي او هغوی خودمختاره مدرسې دي خپلواکه مدرسې دي هغوی خاص د په پاکستان کې د اسلام دپاره کار کوي هغه مدرسې وهل کېږي او د منځه ځي نو پاکستان ملت مجبوره دی چې د دغسې نظام په مقابل کې چې هغه تل د پردو خرابولو ته متوجه دی او خپل د ملت او د خپل ولس په غم کې نه دی د هغې لپاره تصمیم ونیسي قیام وکړي مظاهرې وکړي او تر څو پورې چې ملت خپل موخو ته ورسېږي مننه کوم امان صاحب هسې هم تاسو ته راګرځو مخکې امان صاحب اشاره وکړه چېرته پاکستان کې وضعیت خرابېږي توقعات ده چې په افغانستان کې سیاسي وضعیت څه ناڅه ښه شي تاسو وګورئ په دې وروستیو کې د ګاونډي هېواد پاکستان په وزیرستان کې عملیات ترسره شول کله چې دلته عملیات ترسره کېږي دلته په افغانستان کې امنیتي وضع خرابېږي دلته هم تاثیر پرېوځي وس بیا هم څور موافقه تاسو د امان صاحب خبرو سره چې کچیر دل د حالت خرابېږي په افغانستان به منفي تاثیرات نه وي بل زه په دې برخه کې ساسې نظر تاییدوم مارشال صاحب ځکه چې افغانستان او پاکستان دواړه ګاونډي هېوادونه دي او په دې دواړو هېوادونو کې چې ور بل شي اتمن لمبې یو بل ته رسېږي تا یو بل ته رسېږي زه دا منم چې موږ ته به د آسیا میانه او د نورو هېوادونو له لارې هم موږ ته ارتزاقي مواد او نور شیان راورسېږي خو که چیرې موږ پوره اقتصاد ولرو
مونږ اول باید دې ته وګورو چې مونږ څومره صادرات لرو، څومره واردات لرو. زمونږ څومره خپل ملي اقتصاد په پښو ولاړ دی، زمونږ خپل اقتصادي بنسټونه څومره په پښو ولاړ دي. البته دا چې پاکستان تل د افغانستان کورنۍ کې لاس درلودلی او دا اوسه پورې د افغانستان په مسایلو کې ګوتې وهي، دلته وژنې کوي، دلته قومي مشران دوی وژني، پلچکونه دوی الوزوي، کلینیکونه دوی الوزوي، مکتبونه دوی سوځوي، په نوان نامه باندې ملي شخصیتونه ترور کوي. هغه کسان چې د فکر خاوندان دي ولس ټولولی شي، ملت پرې راټولېږي، داسې داسې رهبران دوی نه پرېږدي. ولې د دې ټولو فجایعو سره سره چې پاکستان لري، زه ډاډمن نه یم چې په پاکستان کې د حالات بد شي افغانستان کې به ښه شي. زه ډاډه یم چې که هلته حالات خراب شي افغانستان ورسره اغیزمن کیږي. خو پاکستان یوه بله مطرح هم لري، هغه دا چې مونږ په دې کم عمر کې لیدلی دي چې څو ځلې هلته پوځي واکمنان هغه شوي کودتاوې کړي دي او مارشاله اعلان شوې ده او ملکي حکومت یې له منځه وړی دی. که دا حالات همدغسې دوام وکړي، زه فکر کوم چې هغوی بیا به هم دا مارشاله اعلان کړي، پوځ به واک په لاس کې ونیسي او دا د افغانستان لپاره تر دغه ملکي حکومته ډېر خطرناکه ده. ځکه د پاکستان پوځ او آی اس آی دا مطلق د دوی شعار ده چې وران افغانستان جوړ پاکستان، وران پاکستان جوړ افغانستان. دوی بدبختانه او متاسفانه چې دغسې یو شعار باندې خپلې ګټې رانغاړلې دي او متاسفانه چې د پاکستان ګټې داسې ډیزاین شوي دي چې هغې کې باید افغانستان وران شي او د افغانستان ورانول پکې دي. یعنی داسې دا ګټې داسې پلان شوي او ډیزاین شوي نه دي چې مونږ دې ګټه وکړو، مګر زمونږ دا ګاونډی هېواد دې وده وکړي. مونږ سره اصلا دا پاکستان چې په کومه ایډیا باندې رامنځته شوې ده، دا همدې دپاره چې دغه آسیایي هېوادونه چې همیشه یې امپراتوریګانې جوړې کړې دي. د افغانستان تاریخ داسې وګورئ، مونږ امپراتورانو، مونږ تر ډیلي او تر اصفهانه پورې حکومت کړی دی. زمونږ دا خاوره دومره نه وه، ولې همدا خپل ښایست او پیغلتوب ورته شروع شو. زمونږ دغه تېر تاریخ مونږ ته دا ور شوی دی. د هند نه لږه برخه جلا کړله، د بنګلاده هغه نه جلا کړل، پښتانه یې سره وویشل، هلته پنجابیان یې سره وویشل، پاکستان یې رامنځته کړ. اوس بنګال ته نه بیل شو. تاسې وګورئ، په هند کې هم پنجاب شته، په پاکستان کې هم پنجاب شته، په هند کې هم کشمیر شته، په پاکستان کې هم کشمیر شته. دلته هم پښتانه شته او د کرخې نه هغه اړه هم پښتانه شته. دا قومونه سره ویشل شوي دي. په حقیقت کې دوی له دې ناحیې نه ویره لري چې یو وخت کې د نړۍ په نقشه کې زه فکر نه کوم که پاکستان ځای ولري. پاکستان ډېر کم عمر لري او دغه که افغانستان هم داسې په قوت کې شي لکه هند چې په قوت کې، دا په خپله پاکستان له منځه ځي. ځکه بنګلادیش هم د وروستۍ بسنې په شکل د پاکستان اوسنی سیاسي وضعیت چې کوم دی، دا یو تقلبي وضعیت دی که نه رښتینی وضعیت دی؟ کله نه کله د پاکستان د خپل سیاسي ګټو په خاطر باندې یا د اقتصادي ګټو په خاطر باندې نړۍ ته یو قسم رنګ ورکوي، یا نړۍ یو قسم امتیازات ترلاسه کوي. اوس مهال فکر کوي دغه حالت چې کوم راغله، دا یو رښتینی حالت دی که دوی تر شا کوم چال یا فریب شته دی؟ زه فکر نه کوم چې دا د دې تقلبي، لکه په وزیرستان کې د دوی عملیاتونه چې تقلبي وو. په وزیرستان کې د دوی پوځي عملیات واقعا د امریکایانو د ډالرو د وهلو د دې لپاره یوه پروژه وه چې دوی فقط دې خلکو ته وښودل چې موږ دومره مصارف کوو، دومره ګوره د تروریستان د دې ځینه شړو. په داسې حال کې چې هغه یو میاشت مخکې خلک د هغې ځینه ښه خوندي امن دوی اړولي وو افغانستان ته. دغه حالت چې دی د دې تحریکونو خوځښتونه، داسې فکر نه کوم که دا جعلي او تقلبي وي، ځکه دا د محرومو ولسونو یو پورته شوی غږ دی. دا اوس د خیبر پښتونخوا نه چې کله ځینې دوستان دلته افغانستان ته راځي، هغوی وایي چې عمران خان د پښتنو حقوق ډېر خوندي کړی دی. مثلا هلته د برېښنا لوډ شوډینګ ورته دوی وایي، یعنې دغه پرچاوي چې ورته وایي، دا اوس بیخي نه کیږي. یو ساعت د شپې کیږي، یو ساعت د ورځې. په داسې حال کې چې دا ډېر زیات و، دغسې په خپله خیبر پښتونخوا په خپله تیل لري، نفت لري، مګر دوی ورته نه ورکوي. په خپله دا د برېښنا تولید د دوی په سیمو کې کیدلی شي او شته هم، ډیم شته، ولې دوی ورته دا هغه برخه نه ورکوي؟ نو عمران خان یو ډول د دې خیبر پښتونخوا د خلکو زړونه خپل کړي دي، او دا داسې یو خو جوشه حرکت غوندې ماته ښکاري چې واقعا نواز شریف د دې نه ویره هم لري. خو د افغانستان لپاره به ګټه په دې نه وي چې که دوی دا وضع ډېره متشنجه شي، کیدای شي مارشاله اعلان شي، حکومت د پوځیانو لاسته ولویږي، او هغه له دې نه ډېر بدتر دی. د شارک اړیدلګن ډیرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو، دا زمونږ د نن ورځې خبرونه تراتون کې بلې خبرونه چې بیا ستاسو په دوران چوپړ کې حاضري وو. تاسو خپل یو متاسف تلاس کرو. خاط پر علی او سوکال اوسئ. الله مو مل شي.